السلام علیکم جی ګرانو کتونکو، زه یم سلیم الله خان د جذبې ورادی یو نوې اپیزود سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. په دې پروګرام کې موږ سره هغه ځوانان میلمانه وی چې هغه په کم وخت کې هغه مقام حاصل کړی وی چې دا غیر د پاره د ډیر زیات مهنت او وسایل ضرورت وی. په دا موضوع باندې زمونږ باس روان وی نن ننی پروګرام کې چې زمونږ سره کوم میلمه دی انجینیر خاسته محمد صاحب، دا غوی طرف ته بزو او دا غوی نو پوښتنه کو. انجینیر صاحب، اول خو تاسو ته په پروګرام کې هرکلی وایو او ډیره مننه کوو چې تاسو موږ له ټیم راکو. زما پوښتنه به اولنۍ دی چې تاسو کوم تعارف موږ ته وکړئ او کوم ابتدایي تعلیم تاسو کوم ځای نه حاصل کړی دی، دې حوالے سره تاسو موږ ته وایو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ډیره مهربانی سلیم صاحب د خپلی پروگرام د دعوت درا کولو. جی، ما خو خپل ابتدائی تعلیم د باجوړ نه حاصل کړی دی، سکاوټس پبلک سکول، نن سبا د آرمی ایف سی پبلک سکول په نوم باندې مشهور دی. بیا ایف ایس سی هم د باجوړ نه وکړله، سوات ته لاړو ایس پی ایس ته. داغه نم مایګریشن وو کوزه کې رفاټه مسلې خو تاسو ته معلومه دي، کله و چې سیټ چې په فاټه کې دی ویلې، په فاټه کې به تا ته په باجوړ کې ورته سیټ ملاويږي. نو ما دوباره مایګریشن وکړو باجوړ پبلک سکول اینڈ کالج ته. دا غزینه ایف ایس سی منګه وکړل او خه مارکس هم واغستل. داغه نه بعد این ای ډی یونیورسيټي کراچۍ کې ډېره یو، بلکې په پاکستان کې یو خه یونیورسيټي ده. هغه غزینه حال تلاړو، بیا میکانیکل انجینیرینګ ما د این ای ډی یونیورسيټي نه په 2008 کې وکړو، او بیا مې د خپل کیریئر د جاب آغاز د کراچۍ نه کړی دی. انجینیر صاحب، پښتنه مې دای ابتدایي تعلیم تاسو ذکر وکړو چې تاسو د باجوړ نه سټارټ واغستو د ای پی سی لیول پورې، دې ته په کوم نظر ګورئ؟ څومره پورې تاسو مطمئن وئ د خپل ایجوکیشن نه؟ څومره تاسو دلته مشکلات مخې ته ښکارېدل د دې حوالے سره تاسو موږ ته لږ ذکر وکړئ؟ جی، ډېرې زیاتې مسلې وې. کو پاغه وخت کې زه تاسو ته تعلیم وم، جی په ټیوشن پاغه وخت کې کلچر نه و. خو زمونږ والد صاحب خپل تعلیم نه دی کړی، نو په موږ باندې به ډېر زیات چې کوم دی یعنی زور راکاوه چې تاسو تعلیم وکړئ. او پاغه وخت کې موږ به ټیوشن هم کاوه، یو ځای ته او بل ځای ته ټیوشن له بتللو، حتی کې پېښور پورې به موږ په ټیوشنو پسې ګرځېدلو. خو چونکې سلیم صاحب تاسو هم د دې علاقې سره او تاسو ته هم پته ده چې تعلیم په هغه وخت کې د نن نه یو لس کاله مخکې حاصلول دا یو چیلنج په باجوړ کې. د خلکو به دکانداري ته به سوچو د تعلیم هغه دغه نه و. نو په دې کې زمونږ د والدینو یو ډیر غټ رول دی چې لکه په هغه وخت کې په موږ باندې انجینیرینګ کړی دی او دا غوی منډې ترلې. لکه جی زه تاسو ته یو خبره وکړم، د کالج د پاره د ایف ایس سی نه بعد زه اسلامیه کالج د پاره اپلای کولم، نو تقریبا څه د 15 کالجونو موږ فارمونه راغستي وو، لکه نه پوهېدلو، هغه پوهه نه وه. او چې کله به د چا نه به 10 روپۍ لګېدلې، نو په هغه وخت کې به زموږ نه 40 روپۍ لګېدلې، منډې ترلې به وي او یو تګو دو به و چې د حالاتو نه موږ وزو او تعلیم حاصل کړو. خو دا کریډټ زما نه، دا به موږ خپل والدینو ته ورکړو، زه به خپل پلار ته ورکم چې هغوی په دې کې ډېر یو غټ رول او ډېرې غټ چې کوم دی یعنې تکلیفونه هغوی زموږ سره برداشت کړي دي، هغه ټول زما مخې ته دي. خو که تاسو داغه نه بعد بیا تاسو لکه سوچ وکړئ، جی په فاینانشلی د لیول باندې زمونږ باجوړ دا لږ وخت وشو چې ډېر په ښه دغه باندې روان شو، بیا پکې دا حالات دوباره خراب شو او دغه حالاتو د خرابېدو نه تعلیمونه ډېر زیات متاثره شو. نو په هغه وخت کې جی لکه تاسو چې سوچ وکړئ، نو کالج او سکول په دې لیول نو چې دا کم وسدار، نو ډېر جی ډېر زیات غټې ستونزې وې په هغه وخت کې. ځکه چې په مشرانو کې لکه ستانه څوک مخکې یو غدسې تعلیم کړی، نو زمونږ په علاقه کې زمونږ نه مخکې څوک دسې نو چې هغوی دا تعلیم کړی، نو موږ ته ډېرې غټې مشکلات او دا کریډټ چې کوم دی زمونږ د والدینو دی، زمونږ د پلار، زما د پلار دی چې هغوی په موږ باندې دا تعلیم کړی دی او ډېر په مشکل وخت کې را باندې کړی دی. انجینیر صاحب، هم دغه سوال ما لرو، خو زه به لږ دا غي تاسو نه وضاحت غواړم. تاسو د والد صاحب ذکر وکړو، د دې سره که تاسو نور فیملی دا رونه خویندې دي، د هغوی تعلیمي څنګه پوزیشن دی، چې هغوی ایجوکیشن حاصل کړی دی که نه، د دې حوالے سم تاسو موږ ته لږ ډیټیل راکړئ. جی، څنګه چې تاسو خبره وکړله،
زمنګ په خاندان کې جی ماشاءالله ډاکټر هم شته دی جی. زمنګ په خاندان کې زما یو ورور بل سیول انجینیر دی، بل الکتریکل انجینیر دی، بل اوس په سیوند کې دی. په فیمیل کې اف اس سی پوری تللی دی. زما کزنز کې جی د بی اس سی پورې فیمیل ایجوکیشن شته دی. تانې ته موږ تللو جی، ما به تانې ته خپل کزن بیوله اغه خواري لکه ډیر یو غټ پېښاور ته بتللو جی، اغه بم بیول راوستل یو ډیر غټه مسله و. نو د الله شکر دی جی، په دې اوس وخت کې خوغه مسله نشته. نو زما یو ورور سیول انجینیرینګ کړی دی، بل الکتریکل کړی دی، بل کزن می ډاکټر دی. کزنز می ماشاءالله په فیمیل کې د اف اس سی پورې د اف اے پورې تعلیم کړی دی. او زمنګ خور لکه خبره د تعلیم پاغه وخت کې دغه دا کو خیلم کړی جی، د فیمیل تعلیم ته وسم زمنګ په معاشره کې ډیر په یو بل نظر باندې کتل کیږي. خو پاغه وخت کې ماشاءالله زمنګ په فیملی کې فیمیل ایجوکیشن وو، د وسه پوره الحمدلله لکه زمنګ خ پوره فیمیل ایجوکیشن هم شته دی. په میل کې خو تاسو ته ما چې څنګه ویل، ډاکټر هم پکې شته، انجینیر هم پکې شته، بیا په کزنز کې زما انجینیرز دي. نو خ پوره الحمدلله ایجوکیټډ فیملی ده جی زمنګ. انجینیر صاحب تاسو چې کوم دلته خپل اف اس سی پورې کوم کوالیفیکیشن او هغه تاسو جاری وساتو، بیا د دې ځای نه لاړی پېښور یا ډیسټریکټ لیول باندې، د اغه ځای او د دې ځای تعلیم اغه فرق په موږ تاسو نه اوریدل غواړو چې څومره فرق محسوسو تاسو دلته ایجوکیشن څنګه او بیا چې کوم دی په ډیسټریکټ لیول باندې د ایجوکیشن معیار څنګه؟ ډیر فرق جی، د زمکه او د اسمان فرق. کراچۍ ته جی زاول لاړم، اول پېښور وو، پېښور بم را ترسې یو غټه سیټي و. نو غاړي بم چې دل په دې ذهن چې دا څه روان دی، اوس نه دی روان. اغه ټ کالجونه دا غوي لیبز به موږ لیدل، نو اغه لیبز او اغه فیسیلیټیز ودلته نو دا غوي کوالټی اف ایجوکیشن چې کم وو، دا غي ایکسپوجر چې کم وو. لکه په انسان یوازې دا نه چې ته په کتاب کې څه زده کړې چې څه وینې، نو دا غنه چې بیا بعد موږ کراچۍ نیډی ته لاړو جی، هلته ما کالج او سکولز لیدلی دي. دا غوی چې کم ایکسپوجر او کم طریقه کار د اوسه پورې هغه په باجوړ کې اویلیبل نه دی. حالن کې فیسونه هم ښه پوره دلته اخلي، خو هلته یو ښه ایکسپوجر دی جی. دا غوی انډسټری شته دی هلته، تاسو ګوری جی دلته زمونږ یو د وړو مل دی. لکه کو په یو کوټ لیول باندې یو انډسټری ماربل فیکټریز دلته شته دی. زمونږ دا سټوډنټان هلته ور چې لاړ شي یو هغه وینې، نو هغه ذهن ته به یو آیډیا راځي، یو ایکسپوجر به کیږي. خو هغه ملم نن سبا زمنګ بند دی، ماربل انډسټری د مختلفو ستونزو سره مخ ده، بجلی نشته دی، مختلف مسائل دی، کوټه سیستم دی، ټیکس ایکسترا ټیکس دی. نو هغه ایکسپوجر جی دلته نشته دی، او نه هغه لیبز دلته شته دی چې کوم په سیټل ایریا کې دی. فاټا وس دا هغه وخت خو جی ډیره یو غټه خبره وه. کراچۍ ته جی ځکه لاړم، نو یو کالج ته زمنګ ورلو، نو دا غویا کم لیبس شما ولیدل جی. هغه په باجوړ کې یو زما په شان سټوډنټ هغه تصور هم نشو کولای. نو بیا چې موږ لاړو کله دا غوی سره په کمپټیشن کې لاړو، نو دا غوی دی وی ګنټه سټډي او زمنګ په ټوله ور سټډي کوله، خو موږ به سره مقابله نشو کولای. دا یو حقیقت و جی. انجینیر صاحب پاټه تاسو ذکر وکړو چې دلته ډیر زیات مشکلات دي، او وسم کوم ګورو نو هغه فرق هغه شان کنټینیو روان دی. څنګه به د پاټه چې کوم ایجوکیشن دی دا به خوشي او دا به خطر ته لاړ شي؟ که دا ذکر بام کوي بل یونیورسټي نه کوم ګورو نو په خاریو کې هلته ډېرې غټې غټې یونیورسټي نه دي. دغه حواله سبا تاسو وي په پاټا کې یو یونیورسټي نشته، د دې حواله سبا تاسو نظر سي چې تاسو خو د یونیورسټي تپوسو کو چې یونیورسټي نشته، سکولونه نشته دي. بیسیک چې کوم سکولونه دي پرایمری ایجوکیشن، دا د ګرلز د پاره، د بوایز د پاره، هغه تاسو ته خو د باجوړ زمنګ نه ډېره پد ده. په کم ریموټ ایریاس چې کوم دي پاغوي کې سکولونه نشته دي. کالجونه دی اپروول راغلی دی جی، د وسه پورې هغه ټنډر نشو. یو ټنډر شوی دی، په هغه کې مختلف ډسپیوټس دي. د سلارزو کالج منظور شوی دی، هغه د وسه پورې ټنډر نشو، او په هغه کې نورې مسالې رالی د حکومت د طرفه چې دا به پیمنټس دي هغه بند شو، هغه نه کیږي، او مختلف ډسپیوټ هغه ښکار شو. نو کالج او یونیورسٹی خو جی ډیره د لرې خبره ده. زمونږ سکول لا موږ سکول نه دی جوړ کړی، چې سکول زمونږ کله برابر شو، سکول لیول زمونږ ټیک شو، اله به موږ د یونیورسٹی سوچ کوو. او دا خو یو غټه حقیقت دی چې فاټا ته په پاکستان کې هغه توجه نه دی ورکړل شوی چې کومه دیو ته په کار وه. ځکه چې دا خو ډیر یعنی د ترقۍ نه او ډیر چې کم دی یعنی بیکورډ ایریاز دي. دلته خو
لکه د ژوند هغه بنیادی سهولیات نشته دی. نو یونیورسټۍ نه پکار دی، دلته میډیکل کالجونه پکار دی، دلته کالجز ټیکنیکل کالجونه پکار دی، ډیر زیات کمې نه دی جی، ډیر زیات. بلکې موږ ګورو زمونږ واحد پوسټ ګریجویټ کالج دی، په دې کې مال دومره پورې چې کوم دی صورت حال لیدلی دی چې په یو کلاس کې 300 سټوډنټان هغوی چې کوم دی نو هغوی ته پړی کېږي. دغه به هغوی تعلیم ته تاسو څه ګورئ، څومره چې کوم دی په دې به هغه اثر پرې وځي؟ بل تاسو د پرایمري لیول باندې دغه چې هغه زمونږ بیسک دغه دی، د هغې سسټم هم دغه شان دی چې یا یو ټیچر دی یا دوه ټیچر دی، او په هغې کې د سټوډنټس تعداد ډېر زیات دی. په دې باندې ستاسو نظر څه دی، او دغه طرف ته تاسو څومره خیال کړی دی چې څومره مشکلات دي؟ جی، څنګه چې تاسو ته پته ده، سلیم صاحب په باجوړ باندې ډېر یو بد وخت تیر شو، او هغه بد وخت کې چې کوم سکولونه وران شو، هغه سکولونه د وسه پورې لا لکه ریهبل دوباره چې کوم دی نه دي جوړ شوی، ریپیر شوی نه دي، ریهبلیټ شوی نه دي. نو هغه زاړه سکولونه هم چې آباد شي، دا به یو اچیومنټ دی. هغه زاړه سکولونه نه دي آباد، خلک د توتانو او د ونو یخ ته ناست دي ماشومان، او هغه تعلیم حاصلی. د کالج خبره تاسو وکړله چې لکه 300 او 400 کسان، نو د دې نه به زه تاسو ته نور څه لکه تاسو خپل اکسپلین کړله، د دې نه زمونږ د بدقسمتۍ بل څه دغه نشته دی چې زمونږ یو کالج دی او په هغه کې همدا حالات دي، ټیچرز نشته دی. بیا په هغه 300 کسانو کې د هغوی د ناستې ځینې څه ولاړ، یو څه چرته په یو ځای کې ناست، یو څه په بل ځای کې، او څه بیا بس دلبرداشته شي د کلاس نه موزي، نو دا به کم تعلیم حاصلی او فاټاله به دی او څه کم یو ترقی ورکړي. کوم ټیچرز دي په هغه باندې یا هغه خاموش کولای شي؟ غټې مسلې دي جی، لایټنګ مسلې ګوره جی، دا خو انوایرمنټلی شوستا ول چې لکه ګرمي د جی درې پکې لګېدلې دي، 300 کسان به څه برداشت، نو ټیچر به څه سبق وي او سټوډنټ به څه سبق واوري، او یا به سټوډنټ مخکې څه لاړ شي چې داغه دا حالات دي. دا خو زموږ محنت دی جی، لاټین تم سبق ویلی دی، ډیوی تم سبق ویلی دی، په ګرمۍ او یخنی نه موږ دومره الله پاک یو ځای ته رسولی وو. دا وسم زمونږ لکه په دې 2018 کې زمونږ دا حالات دي. نور دین آباد به چې کوم دی، یعنی څه وامه جی، موږ خو څه امید نشته دی چې کو دا داسې زمونږ حالات رواني، کله به موږ ترقی کوو، کله به موږ ترقی لارې ته راوړو. انجینیر صاحب، کوم د یونیورسټۍ لیول ستاسو کوالیفیکیشن او کراچۍ ذکر تاسو وکړو، کله چې کوم دی دا ستاسو ډیګري کمپلیټ شو، او د هغې نه بیا وروسته ستاسو څه اکټیویټیز وو، د دې حواله سم موږ ته خپل خیالات وایي؟ جی، ما 2008 کې خپل ډیګري کمپلیټ کړله، نو کله چې زمونږ کنوکیشن وشو، موږ ته ډیګري ملاو شو، بیا خو رجابي وغټه شو په پاکستان کې، نو موږ دا کوشش وشو چې زمونږ کور خواه شاته به چرته موږ ته جاب ملاو شي. خو درې څلور میاشتې په کور کې مې داسې تیرې کړلې، بې روزګاره منډې ترلې پیښاور ته، یو ځای ته بل ځای ته، خو هغه ونه شوله. بیا واپس لاړم کراچۍ ته، نو کراچۍ کې راته جاب ملاو شو، بیا سیلری هغه چې کوم ری هغه هم دومره ښه نه وه. بیا سعودي عرب ته لاړم، نو په سعودي عرب کې مې جاب کاوه، 2 کاله مې په سعودي عرب کې تیر کړل. بیا واپس خپل د خاورې ته راغلو چې د خاورې د پاره څه وکړو، د خاورې د بهترۍ د پاره څه وکړو. جنو د جاب هغه تاسو ته زمانه ډیره ښه پته ده چې ډیر غټې مسایل دي په پاکستان کې، خصوصا په فاټا کې انډسټری شته دی. نو میکینیکل انجینیرنګ دی جی، تقریبا 7-8 سال د مینیجنګ لیول پورې زه رسېدلې یم جی، زما پروموشنز شوي دي، او اوس زه دلته راغلی یم خپل یو بزنس کوم. نو که جاب وي نو زه به بزنس طرف ته مجبوراً راغلی یم، که جاب چرته ماته یو ښه فیزیبل جاب ملاوېدلې چې ما خپل ایکسپرټیز یوټیلایز کړی وي، نو ما به جاب کولی. انجینیر صاحب، د یونیورسٹی نه فارغ شوی، تاسو خپل سټرګل کړی دی، کوشش هم کړی دی، هغه تعلیم هم جاری ساتلی، او هغه هم اینډ ته. په دې ځای کې زه یو کوشچن دا کوم، چونکه زمونږ فاټا کې مذهبي رجحان هم ډیر زیات دی، دینی تعلیم، د دې حوالے سره تاسو راته ووایئ، د دې سره سره تاسو دینی تعلیم څومره پورې حاصل کړی دی، او د دې ستاسو بیک گراوند څه دی؟ جی، دینی تعلیم خو تاسو ته ښه پته ده، زمونږ پښتو معاشره دی جی، موږ خامخا څه نه څه حده پورې چې کوم دی دغه کوو. ترجمه لکه داسې هغه پوره یاد ترجمه نه رکړلې، خو د شیخ دوست محمد صاحب نه، الله دې وبخي جی، د هغوی نه ما ترجمه درې څلور کاله کړې، د پیدګاه جومات کې بجو خیلم کړی و، دغه و قرآن شریف هم چې کوم دی یعنی په ناظره باندې ویلې، او بیا ټول هم د تعلیم ته را دغه شوي جی، داسې خاص دغه خو ترجمه مې هم داسې کړې ده، د حدیثو داسې لږ لږ علم تعلیم
دغه کړی دی چې کم زمونږ استادانو داغوی یا زمونږ په جماعت کې په محله کې به یو چې کم دغه نو داغوی هم کړی دی چې ډېر خاص بیا مخکې پکې نه وتلی. انجینئر صاحب یو سوال بدام کوم تاسو چونکې کراچۍ کې هم ټایم تیر کړی دی د فاټا نه بار هم وخت تیر کړی دی په هغه نسبت باندې په فاټا کې دینی رجحان دلته د خلکو څنګه دی او داغوی دې ته تاسو په کم نظر ګورئ؟ یاره جی فاټا ټول خلک دینی ته وربانې یعنی ډېر یو پخا عقیده لري او دا عقیده اظهار هغوی کله کله چې کم دی یعنی کوي. نو زما خیال دار چې دینی رجحان دا د حکومت ذمہواری ده چې په مدرسو کې هغوی ته یعنی ساینسي د کمپیوټر تعلیم هغوی ته مهیا کی، خو چونکې چې هغه دغه نشته دی نو هغه دینی رجحان شته دی خو لکه په هغه صحیح طریقه باندې مطلب دار چې یعنی یو سړی قاری شي خو چې هغه سه دنیاوي یو علم ورسی یا علم شي او هغه وسه ډاکټرې مي یا قاری یو هغه وسه ډاکټرې مي قارین خو ما ډېر لیدلي چې ډاکټران دي خو چې علم مي یو هغه وسه ډاکټرې یا علم مي یو هغه وسه انجینیر نو څومره یو غټه دغه به وشنو. دام یو زمونږ حکومتي یوه کمزوري ده بلکې د اوسه پورې چا له ډیمانډ دی کړی خو خیال هم کړی کی پی کی حکومت ته سټینډ اخیستی دی چې لکه په مدرسې چې کوم دي په دې کې لکه عصري تعلیم چې کوم دی یعنی کوم چې دا زمونږ سکول ایجوکیشن دی چې دا ولور کې او په دغه مدرسې کې علیمان ډاکټران علیمان انجینران او علیمان حافظان راوباسي نو داسې په کار ده چې داسې وشي رجحان به هم ښه طرف ته لاړ شي د خلکو هغه انرژي چې کوم دی هغه به ډېر په ښه طریقه باندې په دې باندې به ذکر کوو چې کوم تاسو د دنیاوي تعلیم سره سره دینی تعلیم دا هغه پرخ په نسبت د دې چې صرف دنیاوي تعلیم وي د دې څه خو یو وړه شانتې دمه به اخلو د مینه وروستو بیا راځو. جی ګرانو کتونکو اخلو یو وړه شانتې دمه او د مې وروستو بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږو. جی ګرانو کتونکو د دمین وروستو یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یو. انجینیر صاحب طرف ته بزو او دا غوینه مونږه غا پښتني خپل جاری ساتو. انجینیر صاحب زمونږه خبره په دې ځای پاتې شوی و چې کم زمونږه د تعلیم حواله سره ذکر کوو دنیوي تعلیم تر رجحان ډیر زیات دی اغه په غو نسبت باندې چې کم دی مونږه وسغه دینی تعلیم له زیات تر کوم ګورو توجه نه ورکړی کیږي کو چرته دا دوانوي دینی تعلیم هم وي وسره دنیوي تعلیم هم وي په اغه او په دې کې به څه فرق وي چې صرف دنیوي تعلیم ته حاصله وغه ته دینی علم او پوهه ورنکي په دې سټوډنټانو کې فرق سي ډیر زیات فرق راځي جی. کله چې یو انسان د دین لکه د مسلمان په حیثیت باندې اغه دین اغه تخپل د دین خپل چې کم یعنی حدود دی اغه ورته پته دی د دین د قران ورته علمي نو په قران کې کو تاسو چې سوچ کړئ نو دا ټول دنیاوي تعلیم پکښته لري او دا ستا چې کم دی یعنی مزید په دې دنیاوي تعلیم کې په له یو تقویت ورکړي تا مخ کې بوزي تا مخ کې چې کم دی یعنی دغه کې کو خیلم کړی حافظان جی زمنګ سپ کلاس کینو حافظان زمنګ د عام طالب علمانو نډیر زیات قابلیت او بیا چې کله پکې رسی یو نیم علیم غیلم مم کوي وغه ورس دغه کې نو خو پدې کې جی زمنګ کو تاسو سوچ وکړو لکه هر یو شی په حکومت باندې نه ورړول پکار چې دنیاوي تعلیم سو کینو هغه د دینی تعلیم مم کوي او دوانه دی دغه ساتي خو هغه ځکه ډیره مشکل ده چې سړی د درو بجو پوری په سکول کې او بیا راغنه بعد راشنو په مدرسې کې به دا څومره ټیم ورکې او کم ټیم به مدرسې له ورکې یا سار چې مدرسې کې نو ماسپخین به سکول له کم ټیم زی نو داسې طریقه کار دی ډیره پاره کول په کار دی چې د دنیا را د غشیره ونیسي او د دې سره دینم راټینګ کی نو دې پیدا پیدا کې یو فیلډ ته څوک لاړ شي انجینیر دی ډاکټر دی هغه هغه دینی روټ باندې روان دی ډیر زبردست دی هغه ډیر زبردست دی یعنی هغه ته د خپل معاشره د خپل دین زمونږ د اصحاب کرام او د غوی کردار د پیغمبر علی السلام صلی الله علیه و سلم د غوی جون به ته مخه ته پروتي نو ډیر غټه پیدا به کم دی مونږ ته حاصلېږي. انجینیر صاحب اوس پر راځو چونکې تاسو د بزنس ذکر وکړو چې ما ډېره ټرای وکړله خو جاب مشکلات دي په پاکستان کې او جاب نه میلاوېدو بیا تاسو رالی بزنس سایډ ته د بزنس حوالې سره نن زه کوېسچن کوم چې بزنس نه تاسو نن سبا څومره پورې مطمئن یې او که مطمئن نه یې نو کوم مشکلات په دې کې تاسو مخې ته دي؟
جی بزنس ما کنستراکشن دغه کې فرم رجستر کړی دی، د دوه کال و شو، بالکل فریش فرم دی. او څور سا خپل دا بلاک فیکٹری چې کوم دی چلو ما جی، ټول د کنکریټ او دا سیمنٹ دی او تقریبا بلډینګ مټیریل سپلای کوي جی. دغه کار مور سا ما شروع کړی دی او کوشش هم دا کړی دی چې دا کم بیروزګاره خلک دی چې څنګه څه دی د خپل ځان سره وچلو او دا خلک هم زمونږ سره په روزګار باندې شي. پنجاب باندې خو به صرف زه روزګار پر روزګار شوی وی، خو دلته ما الحمدلله جی 15-20 کسان زما سره نن سبا په دې وخت کې الحمدلله جی زمونږ سره پر روزګار باندې دي. مشکلات تاسو ذکر وکړو جی، مشکلات په فاټا کې خو په هر لیول باندې مشکلات دي. لکه جی کو د سیمټو چې کم یو بیگ مونږ ته ملاویږي په سیټل کې په مونډه کې، یعنی د باډ لګ تقریبا په 15 منټ فاصله کې، الته به مونږ ته د 30-35-40 روپو مونږ ته فرق پریوز. دلته به مونږ ته ګران پریوز او ولته به مونږ ته ارزان پریوز. دا صرف د دینه د چره کرایا فرق دی، دا د ټیکس فرق دی، لوکل ټیکس دی، په هر یو شی باندې لوکل ټیکس دی. اوس پنا سریه چې کم دا غبلته ارزان ملاویږي دلته به ګران ملاویږي، اشیاء خوردونوش چې کم دی غبلته ارزان ملاویږي دلته به ګران ملاویږي. یو چرګوړی جی دا فامی چې کم برایلر دی چرګوړی دی، د تاسو تقریبا 50-60 روپۍ دا مونږ ته دلته ګران ملاویږي. دا به وړو شو جی، نو هر یو شی دلته مونږه یو چیلنج دی، بزنس کول دلته یو چیلنج دی. وګورو جی الته وسایل هم ډیری، کاروبار هم دی، انډسٹری نیم دی، چونکه پاتا ده دغه شی نه محروم ده، بل طرف ته کپی در ټیکس بوج راشي. بل جی تاسو ته زیو عجیب خبر وکما، په کی پی کی کې په سیټل ایریا کې زمنګ دا شیډول چې کم دا د کنستراکشن دی، دا سال په سال باندې دیو بدلی او پروموټ کوي او دغه کوي اپډیټ کوي. لکه جی کو خیلم کړي په 2012 کې چې د وسپنې کم ریټ خو وس بچ کم دی، یعنی سیوای یا د پیټرول کم ریټو، نن په فاټا کې جی په ټول ټنډر په 2012 شیډول باندې کیږي. په 2012 کې د ګاډي کرایا څومره و نن څومره ده، نو تاسو خپل سوچ وکړئ چې یو بلډینګ معیار بچي، د یو سکول معیار بچي، چې هغه کنستراکشن چې کم فرمونه دي هغه چې یو بلډینګ جوړي دا هغه معیار بچي. د وسه پوری جی آغا 2017 لا اپډیټ شوی، موږ په 2012 باندې کارونه کوو، نو د ټولو نه غټ ستونزې دا دي. اغه ټیکس سیزم تلری کوي او بیا ټیکس سیزم شته دی، ټیکس پلس 2012 بیا بس کې مشکلات ډبل شو جی. او په دې کې کم چې نوې لکه زما په شان بزنس مین هغه ته سروایول جی ډیر ګران دی جی، ډیر ګران. یا خو به دار چن فایر مینز به استعمال او هغه نه بغیر چې کار کینو زما په شان به روزګار په دغه کنستراکشن فارم کې زما سره کار نه مزل کیږي چې وایلم. انجینر صاحب تجربه هم دا څنګه چې تاسو خبر وکړه، تجویز بم د نردی حوالے سغواړم چې څه په کار دی چې د مشکلاتو کې مکمل نه هو چې د کافی حدا پورې بده کې کمې راشي جی. فاټا خلک پر روزګار کول په کار دی، زما په شان یو انجینیر، زما په شان یو نوې کاروباری ته روزګار ورکول په کار دی. سولر سکیمونه دی جی زمنګ د فاټا سیکریټریټ د طرفه، اغه سولر سکیمونه بهر خلکو ته سیټل خلکو ته دا غوی پری کوالیفیکیشن وشو او په غیر قانوني تور باندې اغه زمنګ نه لاړ چې ما ته په فاټا کې روزګار ملاونه شو. د دومره چیلنجز نه پس ما ته روزګار ملاونه شي زبا څه کوم. نو دیول جی ایس ای ایس لیول باندې، گورنر لیول باندې، وزیر اعظم پوری جی او ټولولا دا کوشش کول پکار دي چې د فاټا خلک پر روزګار کې، د ایف سی آر چې کم لعنت دی جی دا زمنګ نه لري کې، د پاکستان سمنګ په سټریم لاین کې راولي، د پاکستان سره یو شانته موږ پاکستانی نیو، زمنګ دا وطن دی، د وطن د پاره زمنګ قربانې نه دي، زمنګ چې کم دی یعنی مشران قربانې نه ورکړي دي، چې هغه قربانې نه چې په څنګه څه شکل کې دی حقوق په مساوي شي نو مشکلات لازمي خبره او مسائل بشي جی. لکه تاسو ګوره زمنګ دا یو څومره غټه مسله 2012 شیډول دا چې لکه په سټل کې وینو دا به مسله مونږ ته نه وي، د سکول دا مسله به مونږ ته نه وي، دا د روډ دا د ټیکس مسله به مونږ ته نه وي، د عدالت مسله به مونږ ته نه وي، ډیر زیاتې مسلې به زمونږه حل شي. خو کو چرته مونږ په مین سټریم ته مونږ راوړل یو او مین سټریم کې مونږ د فاټا د زپلی شوی خلک چې کم نه شامل کی. یعنی صاحب اکثر کومنګورو بزنس ته زمونږ هغه خلک راځي چې هغه کافی ایج والا خلک یو دا غوی تجربه ای، تاسو دومره کم ایج کې په کم عمر کې بزنس سایت ته رالی، فیملیز به تاسو ته والد صاحب تاسو ذکر وکړو هغوی د حوالے سبا څه دغه وچیره دا خو لازمی خبره ده، یو شیز کې فایده نو نقصان می
په دې کې ستاسو سره هغه څومره کوآپریشن او څنګه تاسو ویل په ایجوکیشن لیول خو تاسو سره کوآپریشن کړي په بزنس کې دا غوي سوچ څنګه تاسو له هغه کوم مشوره درکړي؟ جی اول خو تاسو ته دا پتر چې یو سړی په فاټه غوندې علاقه کې تعلیم حاصل کړي او ډېر په سختو باندې یو ځای ته ورسیږي نو چې بیا بزنس ته راځي خلک ټول خلک ته دا ګیله کوي چې ته ولې جاب دې پرېښودو، حالان کې د جاب نه بزنس ډېر ښه دی خو وسایل نشته دی. نو د زړه د خواهشاتو نه د بره هغوی موږ په بزنس کې قبول کړي وو، لکه د زړه نه هغوی نه دی چې دیو بزنس شروع کړي، ځکه چې دا هر څه چیلنجز هغو ته پته وه چې دام د دېو نه موږ تیر شوي او څه شته دی. نو خو بیا هم موږ په دې لنډ تنګ وخت کې جی په دې سخت وخت کې موږ دا بزنس له صرف د خپل علاقې د ترقۍ دپاره چې دا خپل چې کوم موږ په بار ملکونو کې دا کومې ګټې کوو کوم دغه کوو صحیح ده چې دا ګټه به زموږ راکمه شي، په دې ګټه کې به کمی راشي ذاتي طور به زموږ لایف زما زه ویت فیملی په سعودي عرب کې وم، خو چې د باجوړ ته راتللم نو د دې دپاره رالو چې د باجوړ د خلکو دپاره د خپل پاکستان دپاره څه وکړو. ګوره جي تاسو ته مه وویل چې شل کسان زما سره نن په روزګار دي، نو دا شل کسان به زما سره په روزګار نه وي کېدی چې دیو بېروزګاره وي. نو ما په دې مارکیټ کې شلو کسانو له ځای را پیدا کړو، هغه کو خیلم کړی چې زما فیکټري چې کومه ده په هغه فیکټري کې نن زما خلک لګې دي شړ ځمکه او هغه موږ فیکټري کې لله او هغه نن الحمدلله شل پنځه کسان په هغه کې په روزګار باندې دي. نو زه خو د خپل کاروبار نه په ذاتي طور باندې زه مطمئن یم، خو دا کوم چیلنجز دي دا چیلنجز جی ډېر اپورټ کول ډېره ګرانه خبره ده، لکه یو شی چې کله سړی لیږي نو په مارکیټ کې هغه په لس روپۍ ملاویږي او ته ولې په پنځلس ورکې ښه کوالټي ورکې، چونکې چې هغه حالات داسې دي نو ډېر چیلنجز دي. خو د زړه په دغه د بر اجازت راکړی چې بزنس دغه وکړي او بیا سپورټ کړی مې وو، لکه دا کوم ځای اجازت یې چې موږ راکړی دی دا ځای راکړی دی فیکټري دپاره نو موږ یې سپورټ کړی مې وو، خو د زړه د بره لکه خوشحاله نه دي ځکه چې چیلنجز حالات داسې دي چې هغه د کاروبار دپاره فیزیبل نه دي او د یو تعلیم یافته سړي دپاره خو بالکل فیزیبل نه دي. بل انجینر صاحب که وګورو موږ اکثر زموږ اعلی تعلیم وکړي نوجوانان دا هغوی بیا چې کوم دی دې سایډ ته چې څنګه تاسو وویل نو هغوی مغه فیملی هغه شان حوصله دله نه ورکوي چېر کاروبار وکړه بزنس سایډ ته لاړ شه، وړوکی دي وړوکی بزنس دي، نو هغه په هغه ځای نه د هغوی هغه دغه دومره متاثره شي چې د تعلیم باوجود هغه بیا بېروزګاره ګرځي او د هغه ټینشني مسلې ورته ډېر زیات فاینانشلي چونکې سپورټ غواړي فیملی. دغه ځوانانو ته به ستاسو وینا چې بزنس سایډ ته د راتلو حوالې سبا تاسو هغوی ته څه وایي؟ زه خو جی اول د فاټه چې څومره وځپلې شولې جی زه خو اول له ګورمنټ نه دا درخواست کوم جی چې دې ځوانانو له دې اپورچونیټیز ورکړلې شي، د بینک په آسان اقساطو باندې په آسان شرایطو باندې دې ولې قرضې ورکړلې شي چې هغوی خپل کاروبارونه شروع کړي. ما چې کوم شروع کړی دی جنو هغه ما ته پته ده چې زه څومره په هارډ سچویشن کې او په هارډ دغه کې زه لګیا یم، یعنی په ډېر په سختو حالاتو کې زه هغه خپل کاروبار چلوم. نو دیوله یعنی د تعلیم یافته او سپیشلی چې کوم تعلیم یافته ځوانان دي چې د بزنس طرف ته دی اپریشیټ شي، ځکه چې حکومت باندې ډېرې ذمہواریاں دي چې هغوی د خپل ځوانان د کاروبار طرف ته راوړي چې هغوی ولا بزنس راوړي او هغوی بیروزګار خلک د ځان سره په روزګار کې نه کې چې هغوی د خپل بیروزګار شي. نو د زما خو چرچا د کم چې تعلیم یافته کله چرچا لګم وس کیږي د یو کوټی شینه د سٹارټ والی چیلنجز پارڅ کې شته، په هر یو لیول باندې چیلنجز شته، کو استاد ډیر مسایلی به هم یو چیلنج ته مخ کې کیږي. نو زه هم چې په دغه کوټی شي کې ځان چیلنج ته مخ کې کیو او غټ ریسک غټه فائدہ لګ ریسک لګه فائدہ. نو زه هم چې ان شاء الله مخ کې بلال شو د یو جاهل سړی نه خو تعلیم یافته سړی زه هم چې د معاشره د پاره د ملک د پاره د ملک د خاورې د پاره ډیر فائدہ مند وي. انجینیر صاحب د بزنس حواله سم خبرې وشوي او یقینا چې دا یو ټاپ دغه وی جاب کومنګ ګورو هو خپل ټیمه بورې محدود ډیوټي دا غې نه بیا. نو د دې سره سره تاسو خپل فیملی ته څومره ټیم ورکوي او نو تاسو سوشل اکټیویټیز څه دي سپورت سایډ باندې مزه ته پوسټ کوم نو سوشل ورک ته دې طرف ته تاسو رجحان شته کنه؟ یره جی غټه مسائل دي لکه بالکل نوې کاروبار دی کور ته خو بالکل ټیم نشته دی، پرون تاسو ټلیفون کړو جی دغه وخت مونږ چې کم دی یو اکټیویټی نه رالو ډېر نه وخت وا، لکه تقریبا په دوو کالو کې
ځان یو لیول ته رسول دا ډیر یو مهنت واړی د باجوړ فاټه غوند کیږي کی نو د فیملی د پاره ټایم به خلک ډیر کم شوه دی ان شاء الله پیدا به شو وخت بالي چیلنجز سی وا دی ټایم کم دی نو ډیر زیات کم شوه دی او د گیمز د پاره یو خپل خو ډیر کم ټایم چې گیم وکو په سوشل اکټیویټیز کې پالیټکس کې لګ نه لګ چکم دی خپل ټایم ورکو او سپورټس کې جی نور خلک د پاره کوشش کوي یو ټیم موس اون کړي د باجوړ سوپر لیگ کې د نور خلکو د پاره چې دا خلک انټرټین کو دا خلک یعنی پازیټیو سایډ تراولو دا غو د پاره کوشش ته خپل ځان د پاره ټایم فل حال نشته ان شاء الله را پیدا کوو به ان شاء الله په مستقبل کې فیوچر کې یې سب د پروګرام ټیم زموږ سره کم پاتې دي تاسو کوم میسج وی خپل میسج خپل نوجوانانو ته ورکول غواړی یا پاکستانی چې څومره دی پروګرام زمونږ غوري هغه ته تاسو پیغام سوي زما پیغام زمونږ ځوانانو ته چې بیروزګاری دا صرف د حکومت ځمواري نه ده د خپل روزي ډیر په کم وسایلو کې روزي د دې خاورې د پاره د خاورې د پاره کار وکي دا خاورې چې کم دی یعنی اغه حد ته ورسوي چې په کم حد کې چې کم دی زمونږ ډیولپ کنټریز روان دي د خپل همت وکي روزي په کور کې څه مکه نه کوڅه کاریم نه خپل ځان لڅ کار پیدا کوي پر کوټ لیول باندې څنګه څه د څه کارونه روان کوي چې هغه د نورو د عوامو د پاره د خاورې د پاره د نجات او د سہولت سبب وګرځي نه کې چې په کور کې سړی اسی کینی او بل یو بل زمونږه ډیماند ده د ګورنمنټ نه چې هغه ینګسترز ته ایجوکیټډ خلکو ته د بزنس مواقع ورکړي نه کې چې هغه په جاب پسی ګرځي نو چې ګورنمنټ او ینګسترز راایو شي نو پاکستان به ان شاء الله چې یو نوې پاکستان به جوړیږي او یو نوې جون بدل ترازی او دا فاټه به کم دی یعنی په ډیولپډ علاقو کې راځي په سټل علاقو کې برازي خو چې څو پورې ګورنمنټ سپورټ نه او دا تعلیم یافته ځوانم په خپل کور کې ناسي او څنګه کینو زما وته دا غره چې دوانه د ګورنمنټ هم دی انیشیټیو والی او دا تعلیم یافته ځوانم دی راپاتېږي او د خپل وطن د پاره او د خپل خاورې د پاره د څه کار وکي او ښه کار دی وکي ډیر مننه کوم انجینیر صاحب چې تاسو موږ ته د خپل قیمتي وخت نه ټیم راکو یو جهان مننه تاسو جی ګرانو کتونکو تاسو د نننۍ پروګرام کې زموږ سره انجینیر صاحب وو دا وی خبرې تاسو واورې دی او ډیره ځوانه جذبه لري هغه چې کوم خبرې وکړلې نو د ځوانانو لپاره دا یو خپ پیغام په دې کې ملاويږي چې هغه خپل حوصله برقرار وساتي او خپل مهنت کوي کوشش کوي او په دغه جذبه سره چې کوم دی کو هغه بزنس کوي یا چې کوم دی هغه بل فیلډ ته ځي نو چې داغه جذبه هم دغه شانته کې ځوان وي د بل پروګرام پورې ما سلیم الله خان لره کوي اجازه د الله په امان يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا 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 لا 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 لا